الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذروا ظاهر الإثم وباطنا وقال النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي العاشمي المدني الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سنا گو پتا پتا ہے خدایا دم بدم تیرا زمین و آسماں تیرے یہ موجود و عدم تیرا جو دنیا میں تیرا کھا کر شکوے کرے یا رب تعجب ہے کہ اس پر بھی ہو لطف و کرم تیرا جو تو میرا تو سب میرا فلک میرا زمین میری اور اگر تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری انتہائی قابل صد احترام مشرانو او زمارونو دا قرآن کریم دا آیت دیر مختصر آیت تے او نیم آیت تے خو پدی کی دا انسان دا دنیا او دا آخرت دا دوار و جہانو کامیابی او کامرانی دا پا حرم شریف کی یو دیر غد دا اللہ ولی سرا ملاقاتو شو او هغه ته مونږ وی چې یره جی سر نصیحت راته وکړي نو هغه وی چې د قرآن کریم یو آیت نه نیم آیت در تخیم په دې عمل وکړي نو ستاسو دواړه جهانه به خسته شي او هغه آیت دا دی وذرو ظاهر الاسم و باطنا چې ګناهونه پرېږدئ که ظاهري ګناه وي او که باطنی که وړوکې ګناه وي او که لوی که صغیره گناوی او که کبیره که خکاره گناوی او که پت که پاغی گنا بل سوک خبر وی او که خبر پی نمی خوچی گنا دینو پرید دا زنی سڑی وائی کنا یر دا سه کبیره گنا خونه ده دا خو صغیره گنا ده نو داوم دا شیطان یو چالی چه منگ پکی را گیر کی وای د مار په بچو کې وړو کې اولوی نه کدا مار یو بچی سړی ته رانیز دی شي یو لړمې نو سوګدا نه وای چې دا وړو کې لړم دی او دا لوی دی دا وړو کې مار دی او دا لوی دی مار ماری لړم لړمې پاغه کې زهري پاغه کې نقصان وي پاغه کې د مرګ خطر وي نو دا شانتی ګنا ګنا وي ابن قیم رحمت اللہ علیہ لیکلی دی چی دا ما گورا چی دا گناہ وڑو کے دے او کلوئے داو گورا چی دا کم ذات زنا فرمانی کو مغا ذات سورا لوئے دے وَذَرُو ظَاهِرَ الْإِسْمِ وَبَاطِنَا گناہون اپری دی کہ ظاہری گناہ وی او کہ باطنی گناہ کہ صغیرہ گناہ وی او کہ کبیرہ گناہ یو بزرگ لیکلی دی یو الہامی خبر ای کړی دا وی چې انسان کله گناه کوي نو وی د مخلوق طرف ته چې کمی دروازې دا ټولی بند کی کڑکۍ بند کی روشندان بند کی دروازه بند کی پردی ورځي بلب بند کی پتور تیار کی او پتور شپ کی گناه کوي چې سوکراته ونه ګوري سوکراته خبر نشي
نو دا مخلوق طرف ته چې سور دروازه کولاویږي دا ټولی منګ بندي کو او دا خالق طرف ته چې کومه دروازه داغه بسوک بندي اخونه بندي منګ چې ګنا کو نو مخ کی رستو ګورو سو خراته ګوري نه کپلار سره روانيو نو سو خزی ته نه ګوري که استاد سره رواني سو خزی ته نه ګوري که د پنځو کالو ماشوم در سره نو څوک خزی ته نه ګوري که ګوریم نو داسې په پټه به ګوري یعلم خائنة الأعین وما تخفي الصدور الله ته خو د سترګو خیانت هم معلوم دی او د سینې خیانت او پټې خبرې ورته هم معلومې دي منګه خو مخکې ګورو وروستو راته نه ښکاري ښي طرف ته ګورو ګس طرف ته راته نه ښکاري بره ګورو کته راته نه ښکاري پرانا کی ګورو پتیار کی رات نخکاری درزی ګورو شپې ترات نخکاری پزوانی کی ګورو چې بوډاواله شي نو بیا رات نخکاری نزدې ګورو لری رات نخکاری خو الله سکه خدا سے نظر دے لا تاخذه سنا و اونګه نه ولا نوم و سوئے نه ولا تحسبن الله غافلا وہ غافل نہیں وما هم بمعجزین وہ عاجز نہیں لا يعزب عنهم اسقال ذرہ ایک ذرہ برابر جس سے مخفی اور پوشیدہ نہیں نہ اللہ لخوب ورزی نہ اللہ سترے کی گی نہ اللہ نسک پٹی دیشی نہ دا اللہ دا نظر نسک لری کی دیشی نو منگا بیا ہم گناہ کو معلوم داشوا چی پخلی خو منگ داواو چی اللہ نو یرے گا زد اللہ نو یرے گم او په حقیقت کې موږ د الله نه نه یریږو کوم چې د الله نه یره کولې نو چا به غیبت نه کو چا به رشوت نه غستو چا به د سود لین دین نه کو چا به مرګ نه کو چا به دروغ نه وي چا به غلا نه کولا چا به ظلم او زیاتې نه کو چا به د بل پولا او پټې هغه کې حد نه تجاوز نه کو چا به پسترګو بد نظری نه کولا چا به په غوګونو غانی او میوزیک او غلطی خبرې نه اوریدي چا به په دې جبا باندې بل ته ایزا نه رسولا د چا لاسو با دبل باندې زیاتې کوشش نه کو د هر سمن کو مزونه پریدو روجی پریدو او چې دې تلاوت نه کو نو د دې مطلب دا دی چې موږ په خلی خواو خو موږ پړه کې او په حقیقت کې د الله نه نه یریږو د الله چې کوم کتاب دی د هغه موږ احترام او قدردانی نه کړه الله په خپل وای وما قدر الله حق قدري د خلکو زما داسې قدر نه کو څنګه چې حق قلیل من عبادی الشکور زما ډیر کم بندیان زما شکر گزار دي انه ليئوس قنود دا انسان ډیر نا امید او ډیر نا شکر دي نو زمون پزرونو کې چې دا الله یره راشي نو موږ به ګناه پریدو او صحابه کرامو دا غي کرامت دا سوکوای چیر په سمندر کې خپل آسان او خپل چې دینو چې کومې ګوړی وی هغه ور پری خو دی ډوبی دینا او سوکوای چې صحابه با جنگل تلاړل او اعلان به وکړو نو چې کوم زناورانو هغه ورته جنگل خالی کړ خو د صحابه ټولو نغټ کرامت داو چې د دنیا په دې دریاب کې هغه ور تیر شول خو ډوب نشول خپل ایمان محفوظ او ساتو بحرین یو علاقہ دا او سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا آغا وقت کی امیر لشکر دے دا صحابہ و لشکر ور سر دے شپک دیرش کلومیٹر سمندر دے شپک دیرش کلومیٹر سمندر دے کشتے نشتے اول تطللوم ضروری دی نو آغی دا تپوس نکی دا لخ کرنا چه تاسو سکا کشتے شتے جازو نشتے او تاسو لمبو درزی دا تپوس نه کوي بلکې دا تپوس کوي چې پتا سو کې چا کبیره ګناه نه دی کړي چا
چانه نافرمانی خو نه ده شوی ټول لخکر ولا جواب ورکی چې نه جی مونږ نن ګنا نه دی کړی او مونږ نس نافرمانی نه ده شوی نو چې د خپل اسی دریاب ته ورمخ کی کو او شپږ دیرش کیلومیټره سمندر او دریاب کې دی روان دی او ډوبیږي نه چې د ګناهونو نه ځان ساتل نه الله نافرمانی به نه کول نو نن منگا پخلی باندے واو چی دا اللہ نا یریگو پا حقیقت کی دا اللہ نا نیریگو و اما من خاف مقام ربی و نہا النفس عن الہوا فا ان الجنت ہی المأوا چی سوک دا خپل رب مخیتا دا پیش کی دو نو یری دو دا حاضری نو یری دو چی دا قیامت پر ازبا نازمکا دا تام بیوی او چې دې نو دا نور با یو نیزه باندې وی او چې دې ال تکي با هر سړی په خپل خلو کې ډوب وی او هغه نه به تاسو نه کیږي چې سو پوری دا غي جواب نه دی ورکړي دې خوځې دې نشي ان عمره فيما افنا عمر دې څنګه تیر کړي دې ان شبابه فيما ابلا ځواني دې څنګه تیر کړي دا مال دې څنګه غټلو او کم ځای دې لګولو په خپل علم دې سامل کړو نو موږ بس جواب ورکو و یو الله والا بزرگو هغه ته چاوي چې جی مال ټیم راکا زستاسو مل مستیا کول غواړم ستاسو یو دعوت کول غواړم هغه وی ټیک ته ټیم بدر کما او زما سره شرطونه دي وی جی سو یو شرط خدا دې چې زه راشم او کم ځای کینم نو ما بس وکړ تنه پاسینا دا بنوای چې دلته کینا ولته کینا زما خو خوي چې کم ځای کیناستا وی ټیک ته جی وی بل شرط دا دې چې څو خورم څو پراته دا نه وای چې دا اوخرا او دا مخرا لګو خرا او کډیر زما با خوخی وی ټیک ته جی وی دریم شرط دا دې چې دعوت نه پس سواما پاغي بټول عمل کوي هغه به منی وی بالکل ټیک ته جی دری والا شرطونه ور سره او مانل او رزي والا ورکړه او ټیمی والا ورکو هغه ډیر مالدار سړیو هغه ټول کلی کی خبرو کو چې جی دور غټ عالم دې او دا الله ولی دې او زما په پلانې رز باندې ملمای تاسو ټول زما ملمانې روټۍ به یو ځای خورو او داغه زیارت او داغه دیدن به وکړو خیر جی خلق را جمع دي او د ډیر غټ تنظیم کړي دي او ډیر زیات د اخلي پخلي بندوبسته کړي دي نو دا ټول خلق ناشتي چې دا الله والا بزرګ رااله نو چې کم ځای چپلی پرتی وی ال تکې ناشته او څوک ورته ویل نه شي چې جی دلته نه پاس او تعالی خو موږ دا ځای سم کړي دي دلته راشه ټول غلی دي مای سبباو نه غلطه ناشته دسترخوان اوغړې دو او پاغي باندې قسمه قسم نعمتونه دي او قسمه قسم خوراکونه دي او خلکو توای چې بسم الله کوي د خپل صادر پیس کې نه یو سړه روټۍ راواغستا په وبو کې ډوبي او هغه خوري څوک ورته ویل نه شي چې جی دا اوخره دار سخو موږ ستاده لپاره تنظیم کړي دي خیره خلکو خر روټۍ خوړه او داغه اوچا روټۍ په وبو کې بیلونده کړه او خوړه بای چې روټۍ نټول فارغ شول وی دریم شر دادې چې زه سوام هغه به منی وی او ټیک دجی وی تبخه راړی تبخه را وغوښتو او هغه ته اور بل کو او چې هغه خ ګرم شو نو دې په خپیاب لخپې ودری دو وی یا الله پنن رس کې می نیمه سړه روټۍ د وبو سره چې دلونده کړي دا خوړلې می دا او بیا کوشو وی هر سړی دی راضی او خپیاب لخپې دی پدې تبخی باندې ودریږي او د نن ورځ حساب دیو کی چې نن سار نه اوسه پوری ما سسه خوړلې اوس خلک پریشان شول ویجی من خدا حساب نشو ورکولې وی دا تبخه د دنیا په اور باندې بل دی او د دنیا په اور باندې ګرم شوه دی پدې باندې د یوی ورځ حساب تاسو نشي ورکولې د قیامت پرز چې اور بد دی اور ندیر زیات سخت وی او الله په جلال کی وی د شپې ته او یا کالو حسابونه بسنګ ورکوي چې ما څنګه غټلې وا څنګه مې خوړلې وا سمې غټلې سمې خوړلې چا سره مې زیاتې کړو چا نه مې رشوت اغستو چا سره مې د سود لین دین کړو چا سره مې ظلم کړو چا نه مې غلا کړې وا او چې دې چا سره مې دھوکا کړې وا او چا سره مې فراډ کړو اسنګ د دروغو قسمونه به مې خوړل او عیب به مې پټاو او مال به مې خرڅو نو دا حسابونه من نشو ورکول
وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّي وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. یو کدا حساب منگ نوشی چی زما کتاب قرآن سرتا سسور زیاتے کرو کافران چی دے اگئی قرآن سوزئی منگ پہ احتجاج کیو چی جی دادا قرآن گستاخی اشوا او احتجاج پکاروں دے چی دے ظالمانو زمن دا اللہ کتاب سرا زمن خوب کتاب سرا دے دور زیاتے کئی دے پور کی سوزئی او دے شلئی او دے کچری تغرزئی خدا زیاتے دا قرآن سرا صرف کافران نکئی منگا مسلمانانوں کو روخ کال تیر شی نا قرآن نرالو اخبار روزانہ گورو ٹی وی روزانہ کلاوی گی دا سی کورو نشتے چھے ٹی وی پکی اڈو بندی گی نا کلاو او کلاوی ڈرامے گورو فلمو نا گورو میچو نا گورو دا سیاست دانو تبصری گورو ٹاک شوز گورو خبرنامہ گورو نیوز گورو دا ہر سا دا پارا من سکا ٹیم شتے اسکول دا پارا شپک گینٹے دا کالج دا پارا شپک گینٹے دا یونیورسٹی دا پارا شپک گینٹے دا بائیلوجی کیمسٹری فیزکس سیوکس او ہسٹری دا انگلش لینگویج دا پارا دا کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ دا پارا دا ہر سا دا پارا من سکا وقشتے جم تا دا تلو دا پارا دا باڈی بلڈنگ او دا ورزش دا پارا من سکا وقشتے کنیشتے دا اللہ دا کتاب دا پارا من سکا وقت نیشتے پا دے موبائلو کی واتس اپ ٹول استعمالو پا دے کی برا لکلے وی لاسٹ سین چی پا آخری زل من دا واتس اپ کلا کتلیو کلا چیک کرو نو 5 منٹس اگو 10 منٹس اگو چی پینزمن تمخ کے من دا موبائل کتلیو خوکا دا قرآن لاسٹ سین اگو رے نو لاسٹ رمضان یو کالو شو دی قرآن نمان گوتی ندی وللی دا قرآن فریاد کئی چی زمان استاد و استاد یو ملما منگ سکراشی او منگ والا قدرو نکو نو استاد با منگ نسور خپشی چی گور زمان ملما در غلیو تاسو پی چایو نسکولا تاسو پی روٹیو نخرولا تاسو والا بیشتر ور نکڑا تاسو والا خاطر مدارتو نکو اپا پختنو کی خدا دیر شرم دے چی گور دا دا ملما قدر دیو نکو نو دا قرآن منگ سکا ملما دے او چارا لے گلے دے اللہ را لے گلے دے دا دے ملما منگ قدر کرے دے دے ملما سر منگ زیادے نکو تاکوں میں سجایا جاتا ہوں آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں تعویز بنایا جاتا ہوں جزدان حریر و ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے پھر عطر کی بارش ہوتی ہے خوشبو میں بسایا جاتا ہوں جب قول و قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے پھر میری ضرورت پڑتی ہے ہاتھوں میں اٹھایا جاتا ہوں یہ مجھ سے عقیدت کے دعوے قانون پہ راضی غیروں کے ایسے بھی رسوا کرتے ہیں ایسے بھی ستایا جاتا ہوں کس بزم میں میرا ذکر نہیں کس عرس میں میری دھوم نہیں پھر بھی اکیلا رہتا ہوں مجھ سا بھی کوئی مظلوم نہیں چی معشوم نہ جوڑشی ویرا دم پہ واچوئی او چی معشوم نہ جوڑشی وی تعویز والا غاڑی تا واچوئی او چی دکان کلاو کو او دا برکت دا پارا پکے قرآن خانی اوکی او چی مڑے اوشی نو او سر تا والا قرآن او آئی او چی جنے رخصتی کی نو او دا قرآن دا سائی لان دے دا رخصت کی دا قرآن دا دے دا پارا صرف ندے راغلے دا قرآن دا دے دا پارا راغلے دے چی خپل جون با دا دے مطابق تے رائے ستا جوڑا جاما ستا خوراک سکاک ستا ناستا اولاڑا ستا غم خادی ستا کاروبار او تجارت ستا معیشت او معاشرت ستا رہن سہن ستا عادتونا ستا تہذیب او ثقافت ستا کلچر دا ہر سب دا قرآن مطابق بھی دا قرآن پسانچے کی بھی الب تا کامیابے گی کنینو دغا قرآن با زمن خلاف پا عدالت کی اولاڑوی پا حدیث پاک کے دا نبی علیہ السلام فرمان دے القرآن حجت لکا او علیکا دا قرآن با یا ستا دا پارا جنگی گی یا بستا خلاف جنگی گی دے با دا قیامت پر ازوائی چی دی انسان خما سر ظلم کرے ہو زیادے ہی کرے ہو
دخو باڑو توجہ نرا کولا او دا پیغمبر با نن کا یو غٹ وکیلی او زمن خلاف شی او زمن خلاف کیس تتیار شی منگ او خدای دے خیر کئی دور غٹ وکیل دے او دد خلاف منگا کم وکیل گورو او دا جج زما خلاف شو ایم پی اے زما خلاف شو ایم این اے زما خلاف شو ناظم او چیئرمین زما خلاف شو دا خان زما خلاف شو اس خو زما خیر نشتے وقال الرسول یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القران مهجورا پیغمبر علیہ السلام دا آمنہ لال دا عبداللہ نور نظر دا مکی در یتیم سرور کائنات شافع محشر وجہ کائنات افضل الرسل سید الانبیاء سید الاتقیاء امام المجاہدین امام المبلغین والا علی کمالی جمالی نوالی عطائی ثنائی بیانی شانی قرآن محمد منور مطہر معزز اعلی عرفہ اکمل اور کامل نبی دورا لوی پیغمبر دورا خستہ پیغمبر دا با پا عدالت کی اولادوی او زما استا خلاف پا گواہی ورکی چی اے زما ربا دی خلکو او زما دی قوم دا قرآن سرا ملنڈی کولی دا قرآن سرا بھائی ٹوکا کولا دا قرآن تا بھائی شاکڑا قرآن نہ بھائی مخو گرزاو قرآن نہ بھائی روگردانی کولا قرآن نہ بھائی انحراف کو دا قرآن دا پارا دیسا کا ٹیم نو دا قرآن دا ترجمے دا پارا دیسا کا ٹیم نو دا قرآن دا تفسیر دا پارا دیسا کا ٹیم نو دا بیان دا پارا دیسا کا ٹیم نو دا تبلیغ دا پارا دیسا کا ٹیم نو نو منگا بس جواب ورکو او چی رسول زمان خلاف شی نو بلا سلار ستے دا تیختی او دا نجات نو ریختیا ہوائی منگ نا قرآن خوشحال دے او کا خپا دے زمان خوگ رسول منگ نا خوشحال دے او کا خپا دے پا حدیث کی راضی وائی چی کل دا امتی او نیک عملو کی نو پا زمان پا پیغمبر پیش کی گی چی رستا دی امتی دا خکارو کو نو زمان پیغمبر خوشحال شی او چی کل منگ یو گناو کو نو دام فریختی التوڑی وائی استاسو دی امتی دا گناو کو نو زمان پیغمبر پی خپا کی گی درمنی گی پی نو منگ پل نبیلا تکلیف او غم او درد ورکو یو زوان ادروی اور سر یو کافر زوان ادروی سر دا ویختون والے تخپو در نکونو پورے فرق پا کی گی ویخت یو شان دی مخون یو شان دی لباس یو شان دی سترگ دوالو دا کابو کی ندی غگونو باندے دوالا گانی یوری پا جب باندے دوالا دا روغ وائی پا خیٹا کی دا دوالو حرام مال پروت تے پا جیب کی دا دوالو دا رشوت او دا سود معاملات تی دا دوالو لاس غلا کی او رشوت علی او خپی دا گناہونو مراکز و طرف تا روانی دی فرق پکی نشی کولے دا غشان یو مسلمان جینے دا نن سبا چی کمی فیشنی کئی او دین نلری دی یو کافری جینے سر ادر وی فرق پکی نشی کولے زکا اقبال وی شور ہیں ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود ہم یہ کہتے ہیں تھے بھی کہیں مسلم موجود وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں ہنود یہ مسلمہ ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود وائز قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی برق طبعی نہ رہی شولہ مقالی نہ رہی رہ گئی رسم آزا روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی سنی نہ مصر و فلسطین میں وہ آزا میں نے دیا تھا جس نے پہاڑوں کو راشہ سیماب وہ سجدہ روح زمین جس سے کام جاتی آج اس سجدے کو ترستے ہیں ممبر و محراب پیدا شری خود مسلمان پکور کیو نمونم دا مسلمانانو دی ٹوپیم پا سر باندی ایک دو پروجہ کی روجیم کی دو حجونم کری دی پا تبلیغونو کم گرزو ابو بکر عمر عثمان ولی دا زمان دا بچو نمو ندی و کارون اینا مسلمانانو ندی دا مردم شمارے پر ریجسٹر کے اندراج دا مسلمان پا خانہ کے دے و کارون اینا مسلمان ای کہ دی کارون دا مسلمان ای ندی نو یرا پکار دا چی منگ اللہ نو یریگو گورا کچانا خزا خپشی نو جرگی ور پسی لیگی ننواتی کئی کرور تی خپشی نو جرگی ور پسی لیگی ننواتی کئی کہ یو ایم پی اے ایم این اے دنا خپشی نو ننواتی او جرگی ور پسی لیگو نن اللہ منگ نا خپا دے او منگ سرغم نشتے
نن دا خدای پیغمبر من نه خفه ده او من سره غم نشته نن دا الله دا کتاب خوږ ملما قران من نه خفه ده او من سره غم نشته و یو بزرگو نو ای پاس سوری او کسراله او غتی تپوسو کو چیر جی دا آبادی لار کما دا هغه ورته داسې اشاره وکړه بیا مخکې لاړ شه هلته آبادی ده هغه چې تللی دی نو هلته قبرستانو نو ډېر غصه ورپسې رالی وی ګوره ښه ښکلې ږیره دې ده او تم دروغ وای وی ما څه دروغ ویلي دي وی ما د نه د آبادۍ پته تپوس وکړه او تا قبرستان او مقبرې ته ولېږلم وی اصلي آبادی خو هغه ده چې یو ځل څوک لاړ شي واپس ترې نه راځي دلته خو چې دا څه در تخکاري سبا به نه وي حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ مخ په مخ کې یو جنازه روانه وا د جنازې کټو چاته تپوس کو دا د چا جنازه ده وستا جنازه ده او یک تپی خپکیږي زما جنازه ده اره نن دا غدا سبا ستا ده بل رس پما ده د مرگ نه مخ کې د مرگ تیارې پکار دی یو الله والا یو بزرگو په بازار کې ناشته او جاړي سرازی پس چاو کتو پا قبرستان کی ناستے او جاڑی چاہتے تپو سکو یرت پا بازار کی ہم جاڑی پا قبرستان کی ہم جاڑی خبر اصدا اغور توی چی پا بازار کی ناستو ما دا اللہ او دا مخلوق میں روغ کولا دا خالق او دا مخلوق میں روغ کولا اللہ روغی تا تیارو خلق تیار نو پخپل دکان کې پخپل گاڑی کې پخپل پټی کې پخپل اوجرا کې پخپل کور کې پخپل آفس کې هغه دونه مصروف او چې الله سره روغی ته تیار نو په بازار کې مې ځکه جړل چې هغه روغی ته تیارو دی نه تیارېدل او نن قبرستان کې ځکه جاړم چې خلق روغی ته تیار دي نن الله نه تیاریږي ان الله يقبل توبه العبد ما لم يغرغر الله د بنده توبه قبلای چې تر سو پوری زن کدن نبی چې زن کدن شروع شي نو د توبې دروازه بند شي ازاغت الابصار بلغت القلوب الحناجر كانما يساقون الى الموت وهم ينظرون نو عزیزانو مشرانو چې موږ د مرگ نه مخکې د مرگ تیاری وکړو حاسبوا قبل ان تحاسبوا موتو قبل ان تموتو وای دا گرفتاری چی کنا دا په دوو طریقو باندې یو خدای چی په خپل ورشي او تانه کی وای چی جی ز گرفتاری پیش کوم ما گرفتار کئ دې کې دور ذلت نه بل اغه چې ته منډه وای اغه دیو نسی او بیا دی وای او راخ کی دی او هات کړه او زنجیرونه در توا چي او بے عزتی سره دی بوزي نو چې موږ د مرگ نه مخ کې د مرگ تیارې کو ځان حساب ته پیش کو کامیاب بشو کني ډیر ګرانی خبرې دی الله دې موږ ټول لا په دې خبرو د عمل توفیق راکي او د مرگ نه مخ کې دی الله د مرگ د تیارې توفیق راکي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه رب اغفر وارحم انت خير الراحمين رب اغفر وارحم انك انت الاعز الاكرم اللهم ات نفسي تقواها انت مولاها وخير من زكاها الا من طول لبدي خبر و عمل توفيق راكي اخلاص اول لله ترى نصیب کی بشریت استقامت را نصیب کی سعادت عافیت خوشحالی والا جوان او شهادت والا مرگ را نصیب کی الله زمن د ټول خاتمه په خیر او په ایمانو کې د مرگ په وخت دا کلمه را نصیب کی د مرگ نمخ کې د مرگ د تیارې توفیق را کې الله بیمارانو له شفا ور کې الله مشرانو له صحت کامله ور کې د مرحومینو بخنه او مغفرت او کې مقروض له قرض نه خلاصي ور کې بے روزګار له روزګار ور کې بے کور له کور ور کې اللہ پریشان حالو ٹونی پریشانی ختم کے دا حاضرین مجلس جائز خواہشات او شری حاجتوں نہ پورا کے دا جماعت د دین مرکز او گرزائے دا ہدایت چینی دلتنا جاری او ساری کے منگل آپس کے اتحاد او اتفاق را کے اللہ اختلاف او افتراق نہ زمنگ حفاظت کے زمنگ دا ملک دا اسلام کیلا جوڑا کے اللہ دیتا استحکام ور نصیب کے اللہ دا شرور او دا فتن نہ دا آفات و بلیات نہ زمنگ دا ٹول حفاظت کے ربنا تقبل منا انك انت سميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا رحمة.